شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ موږ او تاسو د ډیسټاف صفه پیژندلې و همدارنګه سټارټ مینیو باندې مباحث کړیو موږ ویلو چې په سټارټ مینیو کې زموږ د کمپیوټر ټول پروګرامونه وجود لري نو نن تاسو سټارټ مینیو را خلاصو په آل پروګرامز کې یو څه لاندې راځم دلته د اکسسریز په نامه سره فولډر لرو بس نامه سره اکسسریز په دې کې زه یو پروګرام را خلاصو د ورډ پیډ په نامه سره هغه اکسسریز فولډر چې را خلاص کو په هغه کې به د اکسسریز په نامه سره پروګرام لرو د دغه په نامه سره د ورډ پیډ په نامه سره پس نامه سره ورډ پیډ دغه ورډ پیډ پروګرام وایو ګور دلته دغه تاسو کله پروګرامونه تاکوي ګور اسې ولیکسته دته سکرول بار وایي چې ورته وایي سکرول بار هر وخت کوم دغه رقم لیکه هر ځای ول داس کم پټه د دغه سکرول بار په واسطه تاسو کولای شئ هغه صفحه لاندې تاکي او ایل وړه بوزي نو زه راځم د سکرول بار سره تاکوم نو دلته ورډ پیډ په نامه سره پروګرام سته هم دغه پروګرام را خلاصوم دا پروګرام څه دی او څه لپاره استعمالیږي ورډ پیډ پروګرام د مایکروسافټ وینډوز له پروګرامونو څخه دی چې د یوې لنډې لیکنې د لیکلو لپاره استعمالیږي هر وخت تاسو غواړئ لیکنه ولیکئ نو کوم پروګرام را خلاصوئ ورډ پیډ را خلاصوئ ورډ پیډ چې کله را خلاص کړئ په ورډ پیډ کې اول د واره په دې سر کې یو پټه ستا یو لیکه ستا دې ته ټایټل بار وایي بار خو موږ ویلي وو چې بار څه ویل کېږي بار یو لاین یا یوې لیکې ته ویل کېږي لاین یا یوې لیکې ته ویل کېږي اوس ټایټل بار ټایټل خپله هیډینګ یا عنوان ته وایي چې ته وایي هیډینګ یا عنوان ته ویل کېږي ټایټل دلته زموږ دغه لیکنه چې په هر نامه موږ ثبت کړې وه هغه نوم موږ ښکاره کېږي اوس دغه زموږ لیکنه ډاکومېنټ په نامه سره ده په څه نامه سره ده ډاکومېنټ په نامه سره ده دغه څخه وروسته پسې لاندې موږ مینیو بار لرو مینیو بار معنا هغه لیکه چې په هغه کې مینیوګانې چې په کښې کې مینیوګانې مینیو خو موږ پېژندلې وه چې مینیو څه ته ویل کېږي یو منظم لیست ته ویل کېږي اوس ګوره په دې کې یوه هو مینیو ده بله ویو مینیو ده په دې لیست کې نو ګوره دغه کمانډونه شته یا دغه هغه افعال یا پیلونه شته چې موږ کولای شو پر یو لیکنه باندې اجرا کړو او دلته په ویو کې هم دغسې کمانډونه موږ لرو او دا یو فایل ده په فایل کې موږ همداسې کمانډونه لرو چې هر یو کولای شو جلا جلا عملي کړو اوس د لیکنې د لیکلو لپاره موږ د کمپیوټر کې د کیبورډ څخه استفاده کول څه څخه استفاده کول د کیبورډ څخه د لې په کیبورډ کې تاسو هر بټن چې غواړئ هغه کښلی شئ د ټي بټن شته د ایچ بټن شته هر د ایچ څخه د زر ټوله بټنونه شته بس هغه هر دلې پیدا کوي او هغه څه به کوي کښېکاږي د مثال په ډول زه راځم لیکمه چې دیس از مای کمپیوټر دا څه شی دی زما کمپیوټر دی اوس زه غواړم چې بلې لیکې ته تاسم د بل لیکې د تاکولو لپاره تاسو په کیبورډ کې انټر بټن وهئ کوم بټن وهئ انټر بټن وهئ کله چې انټر بټن ووهو زموږ دغه زموږ دغه لیکه ځي بل پاراګراف جوړېږي بل پاراګراف ګورئ انټر بټن په کیبورډ کې دا دې شته انټر چې پر نوشته دا لاندې ویکټور چې پر نوشته دې ته کوم بټن وایي انټر بټن انټر بټن وهم ګوره لیکه را تاسو ول دوهم یا دوهم پاراګراف ته را تاسو په دې کې به تاسو بل جمله لیکئ یا نور معلومات لیکئ هر څه چې تاسو غواړئ هغه کولای شئ د کیبورډ د لارې څه پوه کوئ وی لیکئ په اسانۍ سره تاسو کولای شئ هغه معلومات دلې ولیکئ کوم پوښتنه خو نشته په کښې کې دغه د معلوماتو د لیکنې د لیکلو طریقه خو مې زده ده اوس کله چې تاسو لیکنه ولیکئ نو معمولا دلته په ورډ کې اول د واره کټ کاپي او پیس لرو کټ معنی انتقالول کټ معنی څه به کول انتقالول کټ معنی پرې کول یا انتقالول کټ داسې اوس پاتې کله چې تاسو یو لیکنه انتخاب کړي اوس نو لیکنه بیا څنګه انتخابوو لیکنه داسې انتخابوو که یو لغات وي یو لغات که انتخابوو پر هغه لغات باندې دوه واره چس چپه کلیک کوو ډبل کلیک ورته وایي چې ورته وایي دوه واره چې کله موږ ژر ژر کلیک وکړو ډبل کلیک وایي نو ډبل کلیک ور باندې کوو کم کلیک چپه کلیک چپه کلیک چې ور باندې وکړو ګوره هغه یو لغات څه پوه شو انتخاب شو او کوم یوه جمله یا یو لیک انتخابول بیا د هغه جملې په پای کې او بیا په سر کې درېږي کلیک نیسي راکشوی استي تر هر ځای تاسو غواړئ هغه لیکنه انتخابولی شي اوس کوم لیکنه چې مو انتخاب کړله دلته دغه کم کمانډونه چې تاسو اپلای کوئ ټوله په انتخاب شوې لیکنه باندې اپلای کېږي په کومه لیکنه باندې پر انتخاب شوې لیکنه اوس ګوره ما دغه یو پاراګراف انتخاب کړی دی کټ معنا زه دا دې ځای څخه انتقالوم ګوره چې کټ ووایي هغه دې ځای څخه ورک شي څه رقم شي ورک شي اوس که هر ځای تاسو غواړئ هلته بیا تاسو درېږي اوس نو موږ ته پوهېږي چې موږ چیرې ولاړ یو دلته دغه علامه چې ژوندۍ کېږي یا پټېږي او ښکاره کېږي دې ته هایپن وایي څه ورته وایي هایپن دغه هایپن چې هر ځای موقعیت درلود دا په دې معنی چې موږ په همدې ځای کې موقعیت لرو او دلته لیکل کولی شو نو هر ځای تاسو دغه کوم لیکنې تاسو کټ کړی وه هر ځای تاسو غواړئ کښېږدئ نو هلته درېږي نو هلته بیا کوم بټن وهو پیسټ بټن وهو پیسټ خپله مشلولو ته وایي چې ته ویل کېږي مشلولو ته ویل کېږي ایښودلو ته ویل کېږي نو سپیس بټن وهو هغه لیکنه ګوره ما دې څخه کټ کړل او دلته مو څه پوه کړل پیسټ مې کړل یا مې کښېښول او بل بیا موږ کاپي لرو کاپي بیا هغه لیکنه په هماغه ځای کې هم پرېږدي او تاسو کولای شئ بل ځای هم څه پوه کړئ کښېږدي ګوره د لیکنه اوس دلته هم شته او دلته هم شته دواړه ځای موږ څه پوه کړل پیسټ کړل که بیا پیسټ بټن وهو دوه مارې بیا تږدي درې مارې بیا څلورم مارې پنځم مارې هر څو وار تاسو کولای شئ پیسټ په واسطه بیا هغه لیکنه کښېږدي کوم پوښتنه شته په کښې کې
او په هر ځای کې تاسو ژدی الته په دغه هایپن درو دي علامې دا کښ نشته هایپن وای چې وای هایپن ګور زوس ما کلیک وکړ هایپن پر دې ځای باندې ودرې دي او اوس کله پیسټ وای دا لیکنم چیر پیسټیږي الته پیسټیږي که چیر دراس نن تلان دی ودروم پر نسل په دې ځای کې اوس که پیسټ بټن وام ګور په ما غځه کې دا لیکنم څه درځي بس ټول وظیفه د هایپن سره چې سره هایپن سره دا غځ خبر وسته پسې مش پونټ لرو پونټ خپل د لیکن سټایل ته ویل کیږي ګوره په پښتو کې موږ د مرزایي خط لرو کشیده خط لرو یا ساده لیکن لرو تاسې مختلف سټایلونو باندې موږ د لیکن لرو یو هغه لیکنه د یو رقم ویل کیږي خو صرف د لیکلو سټایل یو څه فرق لري اوس دل د انګلیسي لپاره کچې تاسو غواړي د لیکنې د هغه سټایل تغیر کړئ تاسو د پونټ څخه استفاده کوئ په انګلیسي کې موږ په زرها او په سلها او سټایلونو لرو لیس را خلاص کې په دې لیست کې هر سټایل تاسو انتخابي خوښ وي هغه ور انتخاب پر مثال زما دغه سټایل خوښ دی راغه باندې کلیک وکړئ ګوره زمرد لیکن انسان نسبت دې سره کم سو تغیر سو دا څه شو وظیفه ده فونټ وظیفه ده د فونټ څخه راورسته پسې موږ د فونټ سایز لرو سایز اندازې ته وای اوس نو فونټ خو موږ ویل لیکن سټایل تل کیږي دا لیکن ته ویل کیږي د فونټ سایز تاسو د لیکن سایز سونو وکوي اته نه لاس یو لاس دو لاس څوار سپار ساتلس دغه رقم ته دو اویا پر اندازې لرو څو پر اندازې لرو دو اویا پورې اوس هم څو اندازه ورکړل دو اویا دغه رقم کولای شي کښنه هم کې د دو لاس پورې څوار لاس شل دا سارت اندازې تاسو غواړي هغه دلته انتخاب وي د دې څخه غټ اندازه هم ورکول شي هغه بیا څنګه ورکوي د لې راځي هایپن دروي ګوري هغه لیکنه موږ انتخاب اتوشت مو انتخاب کړل هغه د انتخاب وي په خپل خوښه ته لیکي د حساب ډول 200 سو میټو ولیکل 200 و زموږ د لیکنه اندازه څه وسول 200 واحد اسول نو دا چې شو وظیفه د پونټ سایز وظیفه و دا هغه څخه ورسته ګوره دی ان وشتاده د سلور ویکتور سره نشته او بل ان وشتاده د سلاند ویکتور سره نشته چې دته ګرو پونټ وای او دته شرینګ پونټ وای گرو معنا غټول او شرینګ معنا کمیدل یا کښنی کول گرو پونټ کې انتخاب کوز موږ لیکنه کرا کرا غټي او شرینګ پونټ کو موږ لیکنه کرا کرا بیرته بکی شنی کی تر دې ځا کوم پښتن نه سبق شکی دا گرو پونټ او شرینګ پونټ ګوره دا هر کمانډ چې د نوم زده کوي د نوم زده کول لپاره تاسو په هغه کمانډ باندې غړي درېږي په خپل تاسو نوم نشته کېږي ګوره گرو پونټ نشته څه نشته سو گرو پونټ او کبر دیبل پونټ باندې ودرېږم بیا څه نشته سو شرینګ پونټ نشته سو څه نشته سو شرینګ پونټ بس هر کمانډ تاسو ودرېږي اگر نو مشته کیږي پر مثال کبر دې ځ باندې ودرېږم ګوره پونټ سایز او کبر دې ځ باندې ودرېږم پونټ فاميلي پر دې ځ باندې ودرېږم ګوره بولډ اوس نو د بولډ وځ په بچ ده بولډ که هر لیکن تاسو انتخاب کړي واغه ته ډبل وال کی ګوره د کمپیوټر باندې انتخاب کړي نسبت دې ځ سره ډبل مل میږي او دا غت خر اورسته پسې بیا موږ ایتالیک لرو هر لیکن تاسو انتخاب کړي واغه ته څه شو کی کوژ وال کی او انډرلاین بیا هر لیکن تاسو انتخاب کړي واغه ته لاندې لیک ور کی انډرلاین لاندې لیک ابل بیا سټرایک تھرو لرو سټرایک تھرو بیا د لیکنې پر مابینز باندې یو لیک ورکوي او دا غت خروز پسې بوج سب سکرپټ لرو او چیش لرو سپر سکرپټ لرو سب سکرپټ په واسطه موږ کولای شو چې د لیکنې لاندې لیکنه د قاعده شکل ته واړو او د سپر سکرپټ په واسطه موږ کولای شو لیکنه د توان شکل ته واړو د توان ګوري لیکنه چې موږ لیکو دوه حالت درې حالت لري یو په قاعده کې لیکنه موږ لیکو بل په متن کې او بل په توان کې لیکو کچیر تاسو لیکنه لیکلې وي د مثال په ډول زه راځم دلته مې دغه ساده لیکنه لیکم دا د ریاضي فارمولې لیکم پر مثال زه وایم چې ایکس مربع مساوي کیږي د پر مثال د وای مربع سره اوس ګوره دلته دغه دوه خونه باید په توان کې راسي په کمزای کې راسي په توان کې راسي نو زه راځم دغه دوه انتخابوم دغه دوه انتخابوم دلته سپر سکرپټ ګوره چې ور باندې مې نشته سو سپر سکرپټ د څه شکل کې د توان شکل کې چې شکل کې سپر سکرپټ اتوان شکل کې ګوره ایکس په توان تدبا او وای په توان تدبا نو موږ ویلې چې سپر سکرپټ یو الکنه د توان حالت بیا چې حالت بیا اتوان حالت او بل بیا سب سکرپټ موږ لرو سب سکرپټ بیا لیکنه چې موږ لیکلی هغه د قاعده حالت بیا د مثال په ډول راځم اچ 2 او ادوبو فرمول چې لیکل کیږي کوم په مکتب کې ویلې اوس دلته دغه دوا خو نو باید په قاعده کې ولیکل شي دغه د پاره به شین انتخابوم سب سکرپټ انتخابوم شین انتخابوم سب سکرپټ داغه څنګه راوړسته پسې موږ ټیکست هایلایټ کلر لرو ټیکست هایلایټ کلر دا غځنی مارکران کوم دلی په دې بازار کې خرڅیږي داسې د خلک استعمالي په کتاب کې او جمله په نشکې داسې خام ژړ رنگ ورکی یا خام شین رنگ ورکی داسې مختلف رنگو باندې ستاب دا ټیکست هایلایټ کلر په اوسه کې تاسو غوړ دلی یو لیکنه په نشکې نو هغه لیکنه ول انتخاب وي درځي ټیکست هایلایټ کلر ته اکثر کم رنگ باندې په نشکې وي هغه رنگ ورته انتخاب کړي هغه لیکنه به په هغه رنگ سپوسی په نشه بسیم او داغه څنګه راوړسته پسې موږ ټیکست کلر لرو د ټیکست کلر په واسطه بیا کولای شئ لیکنې رنگ تغیر کوم د مثال په ډول سر زر اعظم د بار انتخابوم او ته سره کم رنگ ورکم سور رنگ ورکم د مساوي علامه انتخابوم او ته سره کم رنگ ورکم زرغون رنگ ورکم او لاین انتخابوم او ته سره کم رنگ ورکم او ته داس رنگ ورکم بانجنی رنگ ټایټل انتخابوم او ته سره کم رنگ ورکم
هم دې ته داسې خام سور رنگ ورکړه. دا رقمونه چې هره لیکنه تاسو انتخاب کړئ هغه ته کولی شئ په خپله خوښه مختلف رنګونه ورکړئ، صرف هغه لیکنه انتخابوئ او دلته تاسو کولی شئ چې یو رنګ ورته انتخاب کړئ. څه رقم رنګ د دې تاسو انتخابوئ. دا څه شي وظیفه وه؟ د ټکسټ کلر وظیفه وه، یا د لیکنې د رنګ ورکول وظیفه. او د هغه څخه را وروسته پسې موږ انډنټ لرو. څه شی لرو؟ انډنټ. بس یې دکې وایو دغه انډنټ بله ووایو، بیا وروسته پرېږدو. انډنټ څه وظیفه اجرا کوي؟ ګورې، موږ یوه خبره مخکې زده کړل. موږ ویل هر وخت چې موږ انټر ووهو د یو بل پاراګراف اضافه کوي. چې اضافه کوي پاراګراف په هر ځای کې تاسو اضافه وکړئ، د یو بل انټر ووهئ، د بل تاسو ته یو اضافه پاراګراف اضافه کوي. چېرته اضافه کوي؟ اضافه پاراګراف. نو اوس که چېرې تاسو په پاراګراف کې ولاړاست، پاراګراف دلته انډنټ، انډنټ د پاراګراف چپې خواته فاصله اضافه کوي، د پاراګراف کومې خواته؟ چپې خواته. اوس دلته انکریز، انکریز انډنټ معنی د پاراګراف چپې خواته فاصله څه پوکه زیاته کړه، او ډیکریز انډنټ بیرته څه پوکه کمه کړه. په انګلیسي کې انکریز زیاته ولته وایي، او ډیکریز څه وایي؟ کمه ولته وایي. انکریز انډنټ انډنټ زیات کړه، او ډیکریز انډنټ انډنټ څه پوکه کمه کړه. نو د انکریز په واسطه تاسو کولی شئ د انتخاب شوې لیکنې چپې خواته انډنټ زیات کړئ، یا چپې خواته فاصله زیاته کړئ، او ډیکریز په واسطه بیرته څه پکوئ؟ کموئ. یاست کوم پوښتنه ستا پکښې کې؟ نو د نن دپاره هم دومره بس ده. سبا ته ستاسو کورنۍ کار دا ده چې تاسو به په ورډ کې راځئ. اول د واره به یو عنوان ورکوئ، یو لیکنه به ولیکئ، یو عنوان به ورکوئ د مثال په ډول سره، انفو یا انفارمیشن. بیا هغه ته په خپله خوښه یو رنګ ورکوئ، او بیا لاندې راځئ نور لیکنه لیکئ. نو تاسو به یو پاراګراف ولیکئ، معلومات پکښې ولیکئ، ښه خوندور رنګونه او سټایلونه به ورکړئ، د خپل ځان په اړه به معلومات ولیکئ، یا د هر شي په اړه چې تاسو معلومات لیکله. خو زما مطلب دا چې تاسو لیکنه ولیکئ. څه ولیکئ؟ لیکنه ولیکئ. هغه نو چې د هر شي په باره کې تاسو لیکئ. د مثال ورته راځم، مای نیم از احمد، آی ایم سټوډنټ. دلته یو فاصله غواړي، آی ایم سټوډنټ ان شیرزای انسټیټیوټ، اینڈ آی want to learn computer, so I have started computer course in Sherzai Institute. سر مخلاصو. نو په دې ترتیب سره تاسو هم څه کوئ؟ یو داسې ښایسته عنوان ورکوئ، هغه ته په خپله خوښه یو ښایسته رنګ ورته انتخاب کوئ، څرکم رنګ ورکوئ، او بیا راځئ یو متن لیکئ. دا کوشش وکړئ چې ډېره لیکنه ولیکئ، هغه ته په خپله خوښه یو رنګ ورته انتخاب کړئ. کله چې تاسو غواړئ دا لیکنه ثبت کړئ، هغه دپاره تاسو راځئ د سیو بټن وهئ. کوم بټن وهئ؟ سیو. سیو بټن وهئ، په ډیسکټاپ باندې ثبتوئ، یا په بل موقع کې ثبتوئ. چې ثبت مو کړله، بیا هغه لیکنه تاسو په فلش کې اچوئ، او بیا راوړئ. د نن دپاره دومره بس. ورسئ.